بسم الله الرحمن الرحیم. ځکه یو پروسیجر بغیر د پیرامیټر نه یوز کم او هغه کې ما سره نارملی بغیر د پیرامیټر چې زه پروسیجر استعمالوم نو به ما سره ډیفالت مطلب ټوله ډیټا به پکې راځي. مثال په تور په دغه سټوډنټ ټیبل کې ما سره څومره ډیټا ده 11 ریکارډ دی پکې ټوټل. که زه وغواړم چې زه یو پروسیجر د شي لپاره وکم چې ما سره د ټوله ډیټا د ټیبل ولا راشي دغه لپاره یو سټور پروسیجر جوړ کم. زه به دلته راو بغیر د پیرامیټر نه یو سټور پروسیجر ګورو. دلته مکلیک وکړلو دی ما سره بغیر پیرامیټر دی نو دلته به زه څه کوم زه به ولیکم چې ډسپلی فار ایگزامپل ډسپلی ډیټا دا یو ما یو جنرالایز اوس که پیرامیټر کې وګورئ پیرامیټر کې ما هیڅ شی نه ویر کړی. اوس دا دوا ویریشن دي. اولنی ویریشن فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې سلیکټ سټریک فرام دلته ما ولیکلو چې سټوډنټس نو په دغه باندې به څه کیږي په دغه باندې به ما سره چې څومره ډیټا وي په کوم ټیبل کې په سټوډنټ کې دا ټوله به ډسپلی شي. دا به دغه نه زه ایگزیکیوټ کم رن مکړلو دا ما سره چې شو سکسسفول شو. دا اوس ما سره د پروسیجر نامه ده چې ډسپلی ډیټا. دا ډسپلی ډیټا په نامه باندې چې کوم پروسیجر دی دا ما دغه نه کاپی کړلو واپس چې دلته کوم دی ما سره بلاک ته د کوم ځای کې چې مونږ کوډ لیکلی دی دغه کوډ له به راشم د SQL چې کوم فایل دی په دغه فایل کې به زه ولیکم چې کال او کال نه بعد مې څه ولیکلو دا ما کال کړلو نو په دغه باندې به څه کېږي په دغه باندې به ما سره د ټیبل ټوله ډیټا ډسپلی شي. لکه موږ څرنګه سلیکټ سټریک فرام ټیبل لیکو دغه ځنه مرن کړلو نو دلته تاسو کتای شو ما سره ټوله ډیټا راغله. اوس کوېسچن دلته دا پیدا ویږي چې آیا داسې ممکنه ده چې زه په ډیفالټ مطلب په پیرامیټر کې دلته ډیټا ور نه کم خو ما سره ته سلیکټډ ډیټا راشي. نو آ سلیکټډ ډیټا چې کوم په پروسیجر کې کومه ویلیو ته سیټ کې او ما به راسي په دغه ځای کې ته ویلیو نشي ورکولی اوندا سیم ورته ایډیټ کوم. زه به راشم واپس د کوم چې ما سره د پروسیجر ما جوړ کړلو د ګیټ ډیټا په نامه سره د ډسپلی ډیټا په نامه سره دغه پروسیجر نه به راشم دا به لږ ایډیټ کم مطلب دا مو الټر کړلو چې الټر مو کړلو دلته به څه وکم پرون که تاسو خیال وکړو ما تاسو ته وی چې یاره ما خو کړی و خو پته نه لګي چې څه کار نه کي. اصل کې چې کوم ډیکلریشن او دا وي د اینډ د بګین بلاک په منځ کې ما ډیکلریشن که تاسو ته زړه ویډیو به وکړه د بګین نه بره مکړلو اب ځکه سټیټمنټ به نه شو کې مطلب مینینګ به نه و. دلته ما ولیکلو چې ډیکلیر فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو STD یا ما کمپلیټ ولیکلو فار ایگزامپل سټوډنټ ID یا به دا لږ وړوکی کم دا ما کړلو سټوډنټ ID انټیجر ما کړلو او دغه ما څه ډیفالټ ویلیو ورکړله فار ایگزامپل دغه ما څه ورکړله 110 ما ولا ورکړله. اوس دلته به زه چې وکړم اوس مونږ څه وخت مطلب که دلته تاسو سیګنیچر ته وګورو سیګنیچر خو سټیل څه دی پیرامیټر کې خو څه نه راوړي خو دلته ما یو ډیفالټ ویلیو هغه کړله سیټ کړله ویر ما سره څه دی زه به ولیکم چې STD ID یا STD ID از ایکول ټو دا چې کوم ویریبل دی دا ویریبل به کاپی کې او دلته به څه کې پیسټ پې کې دا ما پیسټ کړلو. زه به دا کویری کې دا چینج بیرته اپلای کوم ځکه چې دغه کې ما چینج وکړلو دلته راغلم دغه ځنه مرن کړلو چې رن مکړو دا ما سره څه شول دا چینج پکې راغلو. زه به واپس د کوم ځای نه ما سره کال کېږي زه به دغه بلاک لا راشم دغه بلاک لا راغلم په دغه بلاک کې ما وخت چې ما رن کړی او دا ټیبل یې ور کړی که نه نه دلته ښکاري ریزلټ دا ما وخت چې رن کړلو دا ډسپلی ډیټا. اوس په ډسپلی ډیټا به صرف او صرف د لسم نمبر چې کوم ریکارډ دی دا ریکارډ به ډسپلی شي. دغه ځنه ما رن کړلو چې رن مکړو څه یې وکړلو صرف لسم حالان کې که وکسو دلته خو ورته ما دا نه وي ویلي چې ته لسم نمبر ریکارډ راوله نو دی ما سره څه شي په بیس باندې راوستو ځکه چې ما بغیر د دغه ځای نه د ویلیو د وړو هلته مې یو ډیفالټ ویریبل اساین کړل وخت مې یو ویلیو اساین کړله دا چې اوس هر څومره ټایم زه رن کوم مولا به همدا ویلیو راکوي مطلب ډاینامیکلی زه دا نشم چینج کولی. کله چې ما سره په پیرامیټر کې دلته څه انپوټ ویلیو وي نو په هر انپوټ ویلیو باندې زه ډاینامیکلی دا ریزلټ راوستی شم. کله چې ما سره انپوټ ویلیو نه وي نو ما سره به څه کېږي ډیفالټ ویلیو به رادرومي ډیفالټ ویلیوز ما سره دلته نشته نو ډیفالټ که وي خو به راشي که نه وي نو ټول ریکارډ به تاسو سره رادرومي. په پیله کې موږ سره ټول ریکارډ راغلل ځکه چې موږ ډیفالټ ویلیو نه وه سیټ کړې بیا چې ډیفالټ ویلیو سیټ کړل نو په ډیفالټ ویلیو باندې اوس موږ سره چې کومه ویلیو دوزه کې زه سیټ کړم هماغه ویلیو به موږ سره رادرومي. فار ایگزامپل ما دا چینج کړلو مطلب ملټیپل ټایم تاسو دوزه نه دا څه کولی شو دا الټر کولی شو دلته زه راغلم دلته ما څه کړلو دا ما فار ایگزامپل 107 کړلو نمبر ما چینج کړلو خو صرف دومره به کې چې چینج کې داسې نه چې دا پرې ویل ته بیا اپلای کړي دا به ته دا چینج به په راولې په دغه ځای کې دغه ځای نه مې دا راوستو رن مې کړلو اپلای مې کړلو دا چینج پکې سکسسفولي په دغه کې وشولو واپس چې دلته راشي نو دغه ځای نه اوس رن کې اوس په تا ته څه شي ولا ډیټا وښیي دا به تا ته وښیي د 7 نمبر چې کوم 107 ریکارډ دی دا زه دغه ځای نه رن کړم
چې رن مې پرونټ شی وکړلو 107 ولا ریکارډ راکړلو مطلب دا چې الته کومه ویلیو ما سیټ کړې دا او مغه ویلیو په حالان کې ما په دلته په پیرامیټر کې ویلیو نه ور کړې نو دوا ویریشن شول یو دا چې موږ سره ویلیو وی یو نوی چې نوی ته ډایرکټ چې کله هغه کې مطلب چې ویریبل سیټ نه کې نو تاسو سره به ټول ریکارډ برادرومي یا مثال په تور باندې که زه وغواړم چې زه دلته شی وکم یو سنگل ویریبل آوټپوټ صرف یوز کوم نو په سنگل اوټ یا ملټیپل آوټپوټ که زه یوز کوم آیا ملټیپل آوټپوټ زه یوز کولای شم نو دا مې موږ سره یوز کېدای شي اته لپاره به زه یو بل تاسو لپاره جوړ کم زه به فل حال دا باندې کم یو نیکسټ کې ملټیپل آوټپوټ دا ارته خو چې په ملټیپل آوټپوټ باندې موږ سره یوز